مصیبتونه ډیر دي، شکلونه هم ډیر دي. هر سړی ځان ته په یو مشکل کې دی، په یو مصیبت کې دی، په یو پریشانی کې دی. خو زه به د خپل معاشرې یو مصیبت در وښیم چې زما او ستا معاشره، خاص کر د پښتنو، خاص کر زما او ستا چې کوم مطلب کورونه دي، د یوه مصیبت خبره به زه درته وکړم. خبره دا د عزیزانو ابله یو ځوان راغلی، دا اوس 3-4 ورځې مخکې ویلې مولوي صاحب زما بابا او زما ادې و ما ته پر خپل مزاج واده راوکړي. یوه زنانه د چالورو خور د دوی خوښه سوله و ما ترې راوغوښتله. آمنا وسلمنا، زه خو نورې خبرې نسم پکې کولی. نو چې وخت تېرېدی کال به تېر سوی یا نه تېر سوی، اوس خبره دې ځله راله چې زما بابا وایي ته به دا ښځه طلاقوې، زما مور وایي ته به دا ښځه طلاقوې، زما ورونه وایي ته به ښځه طلاقوې، زما خویندې وایي ته به دا ښځه طلاقوې. زه څه چم وکړم؟ داسې ژړل. زه د خپلې کور والا څه خوشحاله یم، زه جنې راضي یم، زما څو بچیان سته، اوس مې بابا هم نه پرېږدي، ادې هم نه پرېږدي. ادې وایي شیدې نه در بخښم، بابا وایي حق نه در بخښم، بابا وایي زه دې عاقومه، ورونه وایي زه دې د کوره پسې اخلمه، لهذا دې ښځې ته به طلاق ورکوې. ما ته لاره راوښیه، شریعت ما ته څه وایي. ما ورته اوله خبره دا ده چې که چیرې په دا زنانه کې یو ښکاره مطلب ګناه راواخله، نافرماني راواخله، په دروازو کې درېده راواخله، د چا سره تعلق راواخله، بې ځایه ګرځېده راواخله، بې شرمي و بې حیایي راواخله، که ښکاره دا خبرې پکې وې، بیا که چیرې بابا وعدې درته وویل چې طلاق یې کا، ګنجایش شته د بابا او د ادې په قول وکړه. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه زوی ته ویل دا کور والا طلاق کړه، هغه ویل نه طلاق کوم، خامخا به طلاق یې. بیا پیغمبر علیه السلام لره خبره راورسېده، پیغمبر علیه السلام ورته ویلې ول د خپل بابا په قول وکړه. حضرت عمر فاروق څه درته وایي؟ دلته علما فرمایي حضرت عمر فاروق ظلم نه کوي، ناجایز نه کوي. ممکنه ده چې یو داسې خبره پکې لیدلې وله چې هغه د طلاق وړ خبره وله، نو یې طلاق ورکوي. ما او تا خو کمزوري یو، که زه کمزوری یم بابا وادي مې کمزوري دي، ورونه و خوندې مې کمزوري دي. نه بابا دا اختیار لري، نه مور دا اختیار لري، نه خور دا اختیار لري، نه ورور دا اختیار لري، هیڅ اختیار نه لري. او که چیرې ته جنې راضي یې بیا د بابا په قول مه کوه، ځکه د بابا دا خبره ظلم دی. نو د بابا په ظلم کې ځان ورسره شاملول دام ظلم دی، قطعا بې نه کوې. عزیزانو دا زما او ستا د ژوند زموږ دوی کورونه تقریبا 5 کوره به حساب کم چې هغه سره خوشحاله دي، په اتفاق دي، په اتحاد دي. 95% زما او ستا د پښتنو کورونه د ژړا، د شرا، د جنګو او د جګړو څخه خلاص نه دي. هغه وجه څه ده؟ وجه دا د عزیزانو چې کله یو سړی خپل بچي ته واده وکړي، واده یې وکړي، و زنانه د بچي پر طبیعت برابره ده، بې شرمه نه ده، بې حیا نه ده، تعلق نه لري، میلاو نه ده، بالکل بچی خوشحاله دی. اوس پلار را ولاړ سو پر یوه خبره باندې چې دا زما خوښه نه ده، دا به ته طلاقې. اوس دغه ځای چې دی هغه اور بل سو، په دې کور کې اور بل سلو، د دې اور د بلېدو به اوس ته د مړ کېدو کوشش کوي، د دا اور د ختمېدو کوشش به کوي. د ختمېدو ترتیب یې څه دی؟ د ختمېدو ترتیب یې دا دی چې که چیرې زموږ په معاشره کې دا زنانه خاوند خو طلاق ورکولی سي، اوس پلار هم طلاق ورکولی سي، خواش هم طلاق ورکولی سي، ورور هم طلاق ورکولی سي، خوند هم طلاق ورکولی سي. نو خو دا انجلۍ ولاړه چې دا کومه دا کور له راوت سوې دا خو تباه و برباد سوله. که د پلار پر طبیعت نه وه جوړه طلاق به ورکوې، که د مور پر طبیعت نه وه جوړه طلاق به ورکوې، که د وروڼو پر طبیعت نه وه جوړه طلاق به ورکوې، که د خوندو پر طبیعت نه وه جوړه طلاق به ورکوې، او که د خاوند پر طبیعت نه وه جوړه طلاق به ورکوې. و دې زنانې ته به یک وخت د 5 طرفو څه طلاق چې دی هغه مخامخ دی. اوس پر ښځه د باو راغلی چې د باو راغلی، نو اوس خو په دې 5 کې به خامخا یو ناخوښه یي، په دې 5 کې به خامخا یو جنې ناراضه یي. نو خاوند راځي، مور راځي، پلار راځي، ورونه وایي زه نه یم راځي،
خوندې وایي موږ نه راځي نو ته به چیش کوې کور والا ته به طلاق ورکوې نه به د پلار په خوښه ورکوې نه به د مور په خوښه ورکوې ورونه خو بیخي اختیار نه لري خوندې خو بیخي په آخواله اختیار نه لري نو لحاظه د طلاق اجازه نشته قطعا به طلاق نه ورکوي بالکل به طلاق نه ورکوي نو به اوس کوو څه داسې وکوئ عزیزانو راولاړ سئ و خپلو بچانو ته که داسې مشکل رالی خپلو بچانو ته بیش ورکړه خپلو بچانو ته بیش ورکړه چې ته دا بچانو ته بیش ورکې بیا کم سے کم ستا د کور نیم ور مړ سولو راولاړ سه زوی ته ووایه چې زویه ښځه ستا خوښه ده زموږ ناخوښه ده نو داسې به وکړو چې نو طلاق مه ورکوه ورسه یا کور لرم یا کرایې ځای لرم یا وس لرم تا به زه جلا کړم تا و کور والا سره ووسېږئ ته راځه زما خدمت کوه کور والا دې ستا خدمت کوي هلته بچی بچاو سو له طلاق دلته زوی بچاو سو د طلاق او هلته د پلاره سره تعلق خرابېده چې د هغه نه رالو دا ټوله سلسله برابره سوه او که ته وایي یا بیشم نه در کوم ښځه به هم طلاقوې او حق هم نه در کوم بیا د خپل کور تماشا کوه چې ستا کور به د جهنم یوه کناره جوړه سي د جهنم یو کونج جوړ سي لحاظه د دې خبرې حل دا دی عزیزانو چې تاسو که داسې مشکل رالی تاسو خپلو زامنو ته بیشو په خوشحالي یې ورکوئ په رضا یې ورکوئ منم هغه ځوان د هغه ځواني د خاورې سي چې د بابا او د ادې عزت په ده باندې پوره نه وي هغه ځواني د خاورې سي چې د بابا او د ادې خدمت په ده باندې پوره نه وي او هغه بابایي د هم خاورې سي چې هغه صرف د خپل خواهش مطابق وزوی ته وایي خامخا به لور ته کور والا طلاق کوې که نه زه تا د کوره پسې اخلمه بیا دا کور ور واخیستی معاشرې ور واخیستې دا د سمېدو بیا هېڅ ترتیب چې د هغه نه برابرېږي صحیح سلو یعنی عزیزانو موږ ډېر ځله لیدلی دي یوه زنانه په خپل کور کې خودکشي وکړي ولې دې وکړله زما د خاوند د ورونو د وجې مې وکړله ولې دې وکړله زما د خاوند د خوندو د وجې مې وکړه ولې زما د خواښ او د خسر د وجې نو چې دومره لوی مشکل مابین له راولې بیا ولې دغه نه کوي چې راولاړ سي بیش ورکړي بیش بده خبره ده ظلم دی هېڅ بده خبره نه ده حالانکې په شریعت کې خبره دا ده عزیزانو چې یو سړی زوی ته واده ورکوي د واده اولنی شرط دا دی چې دې زنانې ته بالاخره کور ورکوي اولنی شرط دا دی چې دې زنانې ته بالاخره کور ورکوي په شریعت کې دا دی خوراک لباس کور مکان دا درې خبرې به ته لرې بیا تا ته واده جایزه دی که تا دا درې خبرې نسوې سر رسولی بیا تا ته واده نه دی جایزه نو ته راولاړ شو په ګډ کور کې دی دا خپل کور والا واستوله که استېدله گزاره یې کوله خو ډېره ښه خبره ده الله دې ژوند ورکړي خوشحاله دې الله لري که نه کېدله بیا پر تا باندې اولنی حق دا دی ته به ښځې ته ځای ور جلا کوې اولنی حق دا دی اوس دا سپین سرې ما ته ډېرې په ښه دي چې مولوي صاحب یو زوی دی هغه ته راته خطا باسي یوه نژور مې درلود هغه ته راته خطا باسي الله دې ما وساتي الله دې ما وساتي زم خوندې لرم زم لوړې لرم زم مطلب د غسې ژوند لرم لکه ته چې لرئ خو زه به یو اسانه تورې ورته وایم د هغه سپین سرې ته به وایم چې مورې ستا لور چې تا ود کړې ده هلته د خسر و د خواښ څخه خوشحاله نه ده هغه د خپلو لیورو د هغه رقم د خاوند د خوندو څخه خوشحاله نه ده چې طلاق ورکړي ښه دی که بیش ورکړي دا وایي بیش دې ورکړي نو زما لور خو د دوی مزدوره نه ده د هغه خبره ده نو دلته ستا په کور کې چې دا کومه نژور ده هغه هم ستا مزدوره نه ده هغه هم ستا مزدوره نه ده دغه ځوان راته ویلې مولوي صاحب چې کور ته راسم کله مې پلار کور والا وهلي کله زما ورونه وهلي او کله زما خوند وهلي دا زما کور والا یعنی دا به څنګه معاشره یې چې یو لیور راولاړېږي ورېنداره وي دا به څنګه معاشره یي خو سر راولاړېږي خپله نژور وي دا ژوند دی دا خو د سپی ژوند دی دا ډېر د بې عزتۍ ژوند دی نو لحاظه بچی ودې ته مه مجبوره کوه چې هغه څه وکړي هغه خودکشي وکړي ودې ته مه مجبوره کوه چې هغه په نیمه شپه د کوره وغورځي ودې ته مه مجبوره کوه چې ستا زوی راولاړ شي سبا یې پر پنکه ځان نظړولی دی ودې ته مه مجبوره کوه چې زوی راولاړ شي سبا زار وخوري خپل ځان مړ کړي چې یاره زما د مور و پلارو د ورونو خوندو سره زما ژوند چې دی هغه نه تېرېدی صحیح سلو ډېر کوشش په دې وکړئ عزیزانو چې خوشحاله کورونه دي الله دې تر قیامت ته خوشحاله لري تر قیامت ته خو لیکن دا جوائنٹ فیملی چې کومه بلل کېږي ګډ کور چې کوم بلل کېږي د دې واحد علاج چې دی هغه بیش دی که نن نه
سبا نه 15 کاله بعد بیش کوي او 15 کاله بعد بیش په جنگو په جګړو په داوو په درېمو په څلورمو په ملاو په پیرو په هغه کوي نن راولاړ سي په خوشحالي باندې سره وکي بیش سره وکي څنګه پر څنګه کورونه دي هر ورځ راځه د خپل بابا د خپل ادي خدمت پښتنه کوي چې بابا څه دي پکار دي څه غواړي او څه دي ضرورت دي دا بده خبره ده بیا زموږ د ګډو کورو پرده چې د هغه ډیره کمه ده بې پرده کې پکې ډیره ده حتی ماته داسې کورونه مره معلوم دي ماته داسې کورونه چې دغه ورېنداره ده ورېنداره یعنې د خاوند چې کومه کور والا ده د خاوند ورور د کور والا سره تعلق یوه خوا او بله خوا بیا کور خبر سوی بیا راولاړ سوی دا ورور د کوره پسې اخیستی میاشت بعد بیرته ورور رالی په خپل کور کې هغه ورېنداره ده هغه لیور دی هغه ورور سو دا ژوند سو دا ژوند دی ولې ظلم کوي ولې ناجایزه کوي ولې چې کور ور واخسي دغه بعد ته د مړ کېدو کوشش کوي د مړ کېدو کوشش واحده خبره بیش دی په خندا ورکا په خوشحالي ورکا بیا به د روان ژوند په خندا او په خوشحالي او کتا بیش په ژړاو په شکنځاو په شرا ورکي را روان ژوند به ټول د ژړاو د شکنځاو او بیا به د شراو سره مخامخ صحیح سلو بیا بل بنیادی خبره درته کوم عزیزانو چې زموږ په کورو کې یو زنانه را واده کو عام طور چې دا زنانه بغاوت کوي عام طور دا زنانه چې دا هغه تنګېده کوي نو د هغه یوه بنیادي وجه دا ده چې دغه کومه ښځه تا راوت کړې ده د هغه مور لاره ورښایي داسې وکړه منصوبې ورښایي لارې ورښایي لیکې ورښایي هغه خوندې لاره ورښایي ګوره ته خو را واده شوې زما کور لره یا ته واده شوې د بل کور لره په دې کې چې ته د کومه کوره ولاړې ستا د مور اختیار بیا نه چلیږي ستا د پلار اختیار هم نه چلیږي ستا د ورونو د خوندو اختیار نه چلیږي چې دلته دغه اختیارونه پکې وچلېدل د کوره څه بیا اور جوړ سو چې اور جوړ سو پریشاني چې د هغه راله اوس نو بیا زنانې وایي چې یاره موږ علیحده کور باید چې مشترک زنانې وایي ما ته د علیحده کور میلاو سي پر دواړو سترګو تا ته د علیحده کور میلاو سي نو د هغه خبره بیا ته د خپلې ورېندارې دپاره هم خوښوې که د ورېندارې دپاره خوښوې بېشکه ستا حق دی او که د ځان دپاره خوښوې ورېنداره دې بیا د خپل مور و پلار مزدوره چې د هغه جوړه کړې دا رقم نشي کېدی دا دوغله پند دی دواړې به کوې یا به دواړې پرېږدې او که ته وایې چې زما دا حق دی کور راکه د دې حق دا دی زما د مور پلار خدمت به کوي دا نشي کېدلی الله دې د هر چا کورونه ښایسته کړي د هر چا د کور دی الله به اتفاقی وباسي د هر چا کور دی الله د رسوایی او د شرمندګۍ او د یو بې عزتۍ وساتي زه نه غواړم والله العظیم که غواړم خدا زه تا ته د خپل ژوند نتیجه بیانوم چې زما څومره تعلق دی په تعلق کې به خامخا په هفته کې 3-4 کوره دا راځي چې هغه پلار یا مور یا ورور یا خور دا ورته وایي چې ته به دا ښځه طلاقې خامخا به طلاقې او طلاق حل نه دی ټیک د سید بالفرض الک را ولاړ سو د پلار او د مور په قول یې وکړي دا ښځې طلاق کړه د ښځې 2 بچیان پاته سو 3 اوس څه چم وکړم ته ماته ووایه ته خو بېغمه شوې په ما دې ښځه طلاق کړه دا زما د بچیانو پرورش یې پاته سو تربیت یې پاته سو هغه شفقت د مابین زه ووتې زه څه وکړم په دې بچیانو بابا دا فساد تا په ما وکړي ادې دا فساد تا په ما وکړي تا به دی ویلي وای چې تا و کور والا یې سره خوشحاله موږ مشوره وه ورسه هغه پلانی کور دی یا پلانی مکان دی یا پلانی مځکه دی یا پلانی به زه ستا سره ښه وکړم ورسه کور جلا که ته به هم خوشحاله یې موږ به هم خوشحاله یو نو بیا به ګزاره وشي او که چیرې په کور کې 15 خوا د طلاق ولې او زنانه یوه وله په هیڅ یو کور کې به بیا داسې پاته نشي چې هلته طلاق نه راغلی ځکه خامخا په 5 کې به یو ناراضه یې نو ته د هغه وجې طلاق ورکوي په کورو کې دا رقم شته چې 15 سره جن راځي د کور والا څه نسته نو چې نسته زموږ دوی کورونه د طلاق ډکېږي لهذا د طلاق د بچاو ترتیب دا دی چې واحده لاره چې د هغه بیش دی بیش وکړي په خندا او په خوشحالي بیا و مشکل نه صحیح سلو